جی دم هایټ پارک ته خدل ته دا یو دغه دوی دشي یو د تکم هاو زوته وې کوم په نوخته وې که چې سوته وې خو هغه دا دی خدای وبې دا کړی دی او د کی شي کوم نه د دنیا د ډیر زیات دی چې یو ګړی دا یو سات دی یو ورځ ده یو هفته ده یو میاشت ده یو کال دی یا سبل دی خو اخر او که څوک ډېر هم تېر کړي که نه ما خو دا دومره موده تېره کړه خو داس مې ښکار لکه چې پرون راغلی دی بیا داسې دغلی دا خو هر سړی په خپل خپل حساب سره ده خوشحاله تېرولو دغه د په هر څو سړی د خپل بیا د ستا تعلیم سره یو ستاسو سره دغسې شی د فلم بیکګراوند دسې دی دغه بیا پکې په ټولو کې چې دغه خبرې نیچېره دا اهم دی ډېر زیات ستا ناسته پاسته په کوم خلکو سره وشو دا شو په داخلي چېره لکه مذہب دے ہے نا مذہب دے دارا پنجاب کے ہم دے دا پسم کے ہم دے دا پختنوں کے ہم دے خوب پختنوں کی چپک کم ہاٹ شکل کے دے یا دہد شکل کے پر دہس دے دا پہ نور کی نہ دے دا کا راش پہ یار ترکی تے راش آتا ہے مسلمان نے یار ایران تا لاڑ چلتا مسلمان نے دی یار پاکستان کی ندی پتہ کا کی ندی دا زنگ دا خلق چکم دے نو دا ڈیر دا کدی سی دغه سیاسي او دغه شان دی چې لکه دغه په موږ دغه رحم وکړي چې سره کوټي په دې کې زیات مشکلات چې دي ناغه دغه ته دي ما چې څومره ستړي دا ماشومان ته او دغه ته کوم چې خواتین دي لیډیز دي هغه ته دا یو دغه دی ډېر زیات دی دا سړی هم ژوند شي دغه نه خو داسې لکه اوس خو ډېره نوره دنیا ډېره بدله شوه که نه خو دا زمونږ دا وسه مقه دی او خاص کر په دا کی چې کوم ځای چیز اوس دی د سیدا د سیو پولیټیکل خبره جوړی کوم ځای پولیټیکل نه کوم خو لکه تعلیم ډیر دغه په کار دی چیر دا پکې په کار دی چیر څه پکې دغه دی په شو دا تعلیم چې دا ډیر ضروری دی او دا زپدې د کوم گاونډي مې په اغم پښتون سوسایټي دا او سپیشل د پښتون هرته بیا وس دا ډیولپمنت روان دي کنه دا سیو پولیټیکل ایشو جوړو کې خو ځکه په هغه والی سره نه کوم خو د نورو دنیا او د خپل د پښتون معاشرې یو دغه کوم یو تقابل وته وی یو د سیاسي کمپیریزن وته وی دغه کول والم نو دغه سلسله ده او نور چې کوم دی په دې کې سره دغه نشته ما وي زه په بوټ کې کینم خو دونو اوږد قطار دی چې بر رواني کوم دی د برازي او غټ کې دی چې سیوا یم هغه مشکله ده مزرا کې دوه چیزه پاتې بوت کې نه او دا د دې په دې کې پېډلینګ دی راغلی دا لکه ماشيني دی غنه دی بوت نه دا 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 پېډل باندې په هي دا بوت دا دی ولو ته وګوره دا مزه پکې نه په الله کې سلام چا سپېره په مخ کې دی چا سے کلا پا مہا کلا دے اٹھا قسمه قسم دلته لګي ډېرې
ډیر زیات دي پښه هغه به تخته وایم نه دا وینم ډیر زیات ده سلسله ده دې ته وګوره دې ته وګوره ګوره مخو کې ده ما یو به خوب شي نه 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 نه